بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننې ویډیو کې به موږ یوزز اف ارګینیک کمپاوند باندې بحث کوو. سورسز اف ارګینیک کمپاوند چې کوم لیکچر و پارت 1 پارت 2 هغه په ډیټیل باندې ختم شوی و. اوس زموږ سره نننې ټاپک دی یوزز اف ارګینیک کمپاوند. واټ از یوزز اف ارګینیک کمپاوند؟ دا د 10 کلاس د کیمستري ارګینیک چپټر دی. په دې کې 6 یوزز ورکړي دي، په دې باندې هم بحث کوم. یوزز اف ارګینیک کمپاوند ډیر آسان هم دي، خو فرست نمبر یوز زموږ سره څه دی؟ فود. یعنی ارګینیک کمپاوند موږ یوز کوو ایز ا فود. څه یوز کوو؟ ایز ا فود. لکه فار ایگزامپل ملک دی، ایگز دی، میټس دی، ویجیټیبلز دی، فروټس دی، دا ټول موږ د خوراک په طور باندې دا څه کوو؟ استعمالو. نو دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند یوز کوو ایز ا فود. په دې کې څه موجود دي؟ په دې کې لیپیډز موجود دي، پیټس پکې موجود وي. لکه موږ چې د فود په طور باندې یو څیز استعمالو، لکه فار ایگزامپل میټ شو، پروټین پکې، پروټین دا ټولې خبرې پکې څه کاربوهایډریټ، پروټین، لیپیډز دا ټول پکې څه دي؟ دا ټول پکې موجود دي. نو دغه زموږ سره څه دي؟ دغه زموږ سره ارګینیک کمپاوند دي، موږ یوز کوو څه شی؟ ایز ا فود. او دغه په څه کې؟ دغه ټول پروټین، کاربوهایډریټ په دې خبرو کې موجود دي. دویم نمبر یوز زموږ سره سره یوز ایز ا کلوتینګ. موږ د خپل کپړو دپاره استعمالو. څه شي؟ ارګینیک کمپاوند. لکه فار ایگزامپل زموږ سره سره کاټن کپړې، دا زموږ سره د څه نه حاصلېږي؟ دا زموږ سره د پلانټس نه حاصلېږي. دا زموږ سره سره سلک دی، وول دی، دا زموږ سره څه نه حاصلېږي؟ دا زموږ سره د پلانټس نه حاصلېږي. او پلانټس زموږ سره سره ارګینیک دی، ارګینیک سورس دی. نو دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی او موږ یې د څه په طور باندې استعمالو؟ ایز ا کلوت. مین د کپړو په طور باندې موږ استعمالو. کاټن، سلک، وول دا زموږ سره څه دي؟ کلوت د کپړو په طور باندې. دا ارګینیک کمپاوند موږ څه کوو؟ یوز کوو. تر نمبر یوز سره یوز ایز ا میډیسن. اوس موږ ارګینیک کمپاوند یوز کوو ایز ا میډیسن. یعنی ارګینیک کمپاوند کې زموږ سره سره انټي بایوټیک چې کوم ورته وایو، انټي ملیریل شو او انټي انفلیمیټری ایسټرا زموږ سره چې کوم میډیسن دي، ډرګز دي، انټي بایوټیک چې ورته موږ وایو. بیا زموږ سره سره د ملیریا خلاف چې کوم ټیبلېټ موږ استعمالو. بیا زموږ سره سره یو فار ایگزامپل یو ځای هغه سوځي، خوږیږي، د هغې دپاره چې موږ کوم ټیبلېټ استعمالو، نو دا زموږ سره سره دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی. او دا ارګینیک کمپاوند موږ استعمالو څه شی؟ ایز ا میډیسن. د میډیسن په طور باندې موږ څه کوو؟ استعمالو. بیا زموږ سره فورت نمبر یوز سره اف ارګینیک کمپاوند از ا فیول. موږ د فیول په طور باندې هم دا استعمالو. فیول ما تاسو ته خبره کړې وه چې فاسل فیول څه ته وایي؟ پټرولیم دی، نیچرل ګیس دی، کویله ده، دې ته موږ کمباینډلی کارډ فاسل فیولز ورته وایو. دغه فاسل فیولز دا زموږ سره سره پټرول دی، ډیزل دی، سی ان جي دی او بل څه دی؟ کویله. دا هم موږ د فیول په طور باندې هم دا څه کوو؟ استعمالولی شو. ټیک شو؟ د فیول په طور باندې موږ څه استعمالولی شو؟ تاسو ته پته ده چې د پټرول یوزز سره، تاسو ته دا هم پته ده چې د ډیزل یوزز سره، تاسو دا هم پته ده چې د سی ان جي یوزز سره کمپریس نیچرل ګیس. دا د دې نه څه شی شوی دی؟ ایبریویټ دی. ټیک شو؟ کمپریس نیچرل ګیس سی ان جي ته موږ شارټ کټ وایو. د دې استعمال تاسو هم پیژنئ. نو موږ ایز ا فیول دا استعمالو. ٹھیک شو؟ ها، ففتھ نمبر یوز از سره یوز اف کیمیکل میټیریل. اوس موږ هغه ارګینیک کمپاوند وایو چې هغه ارګینیک کمپاوند کې کیمیکل استعمال شوي. لکه فار ایگزامپل انک شو، ربر شو، پلاستیک شو، کاسمیټیک شو، چې کوم د میک اپ دپاره چې کوم کریم استعمالیږي، نور چې داسې کوم کریم استعمالیږي کاسمیټیک کې راځي. ٹھیک شو؟ پیسټیساید شو او ډیټرجنټ شو، چې کوم سیزونه کم لکه صابون شو، سرپ شو، دا په څه کې راځي؟ دا په ډیټرجنټ کې راځي. چې کوم یو سیز د کلینینګ سره تعلق ساتي، نو دا سیزونه په دې کې کیمیکل میټیریل، کیمیکل سبسټانس پکې شامل وي. او دا سری دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی. او دا په څه کې؟ ارګینیک کمپاوند دا په څه کې استعمالېږي؟ په دې سیزونو کې دا څه کېږي؟ یوز کېږي. بیا 6 نمبر پوینټ زموږ سره دی یوز ایز ا لایف مالیکیول. اوس ارګینیک کمپاوند موږ لایف مالیکیول څه کوو؟ یوز کوو. موږ ته خو پته ده کاربوهایډریټ. کاربوهایډریټ زموږ سره سره دا یو لایف مالیکیول دی. پروټین زموږ سره سره یو لایف مالیکیول دی. لیپیډ زموږ سره سره یو لایف مالیکیول دی.
نیوکلیک اسید زموږ سره سره د یو لایف مالیکول دی لایف مالیکول مقصد سره لایف مالیکول مقصد دا دی چې دا مالیکول زموږ په باډي کې پروډیوس کیږي که فرض کړه دا مالیکول زموږ په باډي کې نه پروډیوس کیږي نو دې سره سره به زموږ لایف پاسیبل نه وي نو ځکه دې ته موږ لایف مالیکول وایو یعنی په دې مالیکول په ذریعه باندې زموږ باډي فنکشن کوي زموږ باډي لایف سوي زموږ باډي سوي ژوندی وي که فرض کړه دا نه وي نو زموږ باډي به سوي بیا به ژوندی نه وي نو ځکه دې مالیکول ته موږ لایف مالیکول وایو دا 6 uses of organic compound